دا د کلات جنوبی څنګه ده؟ دلته زرګونه ځوانان د نوي کال په راتګ د تفریح لپاره راغلي. په دغه میله کې د کال د نورو فصلونو په پرتله فصلي کې زیاته ګڼه ګوڼه وي. د میلې لپاره سهرانۍ ته راغلي زابلي ځوانان وایي زابل کې د تفریح لپاره نورې سیمې نشته، نو ځکه دلته د میلې لپاره راځي.